او شاه اوس جان حبیب چې دی تانه پری دي تاسو بل لازمی دا اپریشن کوي دا چې څنګه چې جان حبیب وویل کنه لایو راغلی او پرون چې زه به تاسو نه پرې تاسو به راکاږم ګلو مالو کې ارده کې به راکاږم نو مرګرو دا ویډیو لکه مخکې وور نه بیا خبرې کوو یاد ساته فورن فورن خیبر پختونخوا پرې دا یو مر لکور چې ته یادې دا یو مر لکور زه درته دا وایم دا یو مر لکور کې چې ته دغه سي نری او دسې هغه دا خرڅ کا اوزا او کنه نو دا ډانسونه دا فحاشي دا دای راکن نه دا چې در باندې ته پټ زی ته مخ پټه ته نن نه پس دا هیلمټ کوس کا او ګرځا ګورج کم پختون کم سړی تو کدی تا په روډ باندې پری دی دا خو پتا ته انتهایی بی غیرت دله انسان خلق پر دای ګډی دوسه چې کم ده خپل ګډه او شرم او حیا هم دل نه درځي او الټا راځي او خبرې کې او کنزلې کې ظاهران دائما چې دا ستاش او زه دا یو خبر واوري د دې چې سمرم چینل دي زه تاسو ټولو ته سوال کوم د دې چې سمره چینل دي دا ان سبسکرایب کړي او دلته چې کوم دا بی غیرت لګیا دي راغل دي زما په دې پروګرام کې دا افغانیان دي دا اغه دي دا دې کنجرې چې کوم خبرې کړې وي د دوس چې کوم خبرې کړې وي دې د اغه حمایت کې کړې وي او تاسو ته لوی خبر نه نو کوم د خوش خبرې دا یوټیوب والا هم دی واوري او ټول دی واوري دی خوش خبره السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګرو زیم خان ڈی جے مرګرو امید لرم تاسو بخې نو مرګرو څنګه چې تاسو جان حبیب چې لگا ویډیو چې دا غاوره دا دا پرون جان حبیب لایو راغله او نو لایو کې دی دا ویلو چې دوشا چې دی او د دې چې کومه خزه دا او د لور چې دا دی چې کومه دا ګندګي پیلو کړي دا زمنګ دی خیبر پختونخوا کې او زمونږ چې دا پښتنو نوم بدنامي لګیا دي نو دې باره کې چې دې پرون لایو راغلی او نو هغه خبرې دي ته وکړي چې تپوس مکوي اور جان حبیب ویل چې دا به ان شاء الله وي دسمبر چې کله سٹارټ کیږي دا بل میچ نه را دی بل میچ خپل هفته کې چې دې کنه ټولو خلکو ته به چې دې لایو راځي اور میسج به کوي خلکو ته چې خلکو ته به چې تاسو ټول پښتانه راغون شي اور دا کم دي کې چې دا اوشا اوسیږي سونیا شاه علی شاه زیرو سم دا چې کم دي نو د کلته د دې کور مخامخ چې دې لبرازي اور هغه به کوي جلسه به کوي اور دا خلک چې دا به ټول روباسي بار او خلکو مخامخ بچي دا به شرمي اور دوشا چې دې کما خبره کوله چې زه د سې اوراغه سي ما نو جان حبیب چې دی هغه د اوشا ته دا چې دی لایو راغلی او ویلو چې دا یو ملک کور دی خرڅ کا او زموږ چې پښتانه چا کم کم ځکه شرمولې دي نو موږ ته نه پرېږدو ولې چې زه به چې دی ټول خلک بدان سره راولم او راکاږم به دې روډونه والی هلته کې ولې چې تا پښتو نوم شرمولې ستا لور چې دی پښتو نوم شرمولې تا دومره غټه غټه د اوشا ګیره ایښې ده دا پرون جان حبیب چې دی ډېر لایو راغلی او ډېر خلکو چې دی دا ویډیو کتلې ده او ډېره وایرل شوې هم دا ویډیو نو برګرو خبره ده دا واقع چې د جانبي چې دا کار کوي لګي دا ډېر خکې لګي دی ولی چې د دې پښتو نوم شرمولې دی دا چې کوم د اوشا دی ولی ټول پښتانه او مسافر هم چې دی سر لوي راغلو خبره کړې و مسافر ویل چې سم نه پیسې لګي سم نه چې کوم ځای کې منډه لګي پیسې پولیس کچهري عدالت چې کوم کاته کنه وي موږ تاسو ودري ګو جانبي ته دا ویلو او دا د اوشا چې دا وي بړبند کې دا ټول مخامخ راولې دا خلکو چې خلکو ته معلوم شي چې کوم دي حرکتونه کوي لګي دا بړبند ګډاګا نه کوي لګي دي او دا چې کوم دا کله موګي راخلي کله هغه نو دا وي دا سړی نه دی دا وي ځان ته نر ولی نه وای دا خو یو خزه ده دا اوشا چې دی ولی چې دی ټوله پښتو او شرم ولا د دې خزه چې دا ټولو خلکو ته موګی راخلی چړې راخلی کله سور راخلی کله بل سور راخلی نو دا دې ل پکارو چې دا چې تارکتونه چې کله دا دې ل پکارو چې دا نو پکار نو دا ولی دارکتونه کله کله ټوله مخامخ راځي لګیا دا نو خبره مرګرو دا د موږ د ویډیو جوړول مقصد دا ل چې د موږ پښتو چې کمزې کې شرمېږي نو موږ چپ نه شو کېناستې د موږ پښتو چې دی یو عزت نوم دی او دا چې کم د اوشا شو او دا چې کم خزه ده د علي شې دا بړبندې ګډاګانی کوي نو دا اوشا چې دونه غټه غټه ګیره خو نو کیمرې او تنیولې لوټ ته بربند غډاګا نه کینو دا خو الله توبه پکار له توبه دا چې حرکتونه کیږي لګی دي قسم دی ما دا خو قیامت نشانه نه چې کوم ادار کوي او بیا پختون د څه بکې یار په خپل سوچ وکي او بیا لور چې دا مور دا چې کوم حرکتونه لکې لګی دي قسم په خوده باندې شرم خبره ده شرم ډیره به غیر توپ دا چې کوم دي کی لګی دي ولې چې دا خو شپ نه دي کې نستل پکار او دا وی دسمبر چې دا بل همیش را روان دی کې به ان شاء الله ټول خلک براغونډي ټول پښتانه او دا به احتجاج کیږي او دا چې کوم سونیا شاه شوا دا علی شاه دا چې کوم دوشا دی نو دا به ټول بربندۍ مخامخ براولي ټول مخامخ او ټول مخامخ به دا به چیرې دلته نه بځي بل ځای ته بځي یا چیرې دا به پریدي دا سوشل میډیا ما چې کوم دا ګنده حرکتونه کوي دا به ما پیانې غواړي ځکه به چې دی یا نبی وي زه به دا پرېږدم ولې چې دی زمونږ پښتو ارزې کې او شرمولې دا ډېر غټ بغیرتان دي او دې چې دی
لیکن نه انسانیت شته نه شرم ته نه شعور شته نه عزت شته نه خاندان عزت دي لري ولې چې د دین هېڅ هم نشته بس صرف چې دی دي شرمول چې دی بس کوي لګي نه پاکستان دپاره دي نوم جوړ کړو نه د بل چا دپاره مطلب صرف چې دی بې حیايي چې دی دي سوشل میډیا باندې فیسبوک باندې یوټیوب باندې دي دي چې دا پھیلو کړی ده نو مرګرو زما د ویډیو جوړول سره مقصد دا و چې تاسو رایې کم ته کوم ځای جانبي وي چې لایو راشي کوم ځای د خلک وینه ټول راغونډ شي او دا چې کوم هغه کېږي نو ان شاء الله ټول به راغونډېږي مو ولې چې دا پښتو عزت سوال دی نو مرګرو چې دا ویډیو تاسو خوښي ویډیو ضرور لازمی چې دی تاسو لایک کړئ او دا ډیره ډیره شیر کړئ چې خلکو ته ټولو ته معلوم شي او ان شاء الله دسمبر کې سٹارټینګ هفته چې کوم راځي پیل هفته نه کې جانبیب چې دی دا بچی دی ټول مخ خلکو برا غونډي او بیا به دا جلسه کیږي لا خلک به راځي او دا ټول چې دی کور مخامخ بځي دا چې کوم آیا د اوشا دی ولې شه دی کم دی دا چې کوم مرکزونه دا به ټول بار رو باسي او دینه بچی دی مافیا له مو وړي ودلته نه بځي او پښتو دا به دا کې پکې به پرې دی ولې چې دی کې پکې کې چې دی خلکو یو قسم عزت نه دی پرې خي نو مرګرو چې ویډیو خوښ شي نو ضرور لایک کړئ او چینل خپل سبسکرایب کړئ چې تاسو د پر د قصې نوې نوې ویډیو غانې جوړم راولم نو ډیره مهرباني چې تاسو موږ لا پوره ټایم راکو نو موږ دا ویډیو تاسو ټولو غتلانو ان شاء الله بیا به نوې ویډیو سره حاضر کیږو نو الله حافظ مالا اجازه راکړئ.